فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فإما يأتينكم مني هدى او انسانانو کچری تاسو تزما طرف نه دای راشی بیان کون کے راشی ولی انسان خود خاور نه جوړ دے خلقناکم من تراب انسان خود خاور نه جوړ دے لیکن اللہ رب العزت مبادی اصول برن رالی گی قانون نظام حیات برن رازی فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى يَا أَيُّهَا النَّاسِ إِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابُ او انسانانو تاسو خاورنا پیدایے اللہ رب العزت اعلان کئی خلقناکم من تراب دخاورنا پیدایے نو ددی جہان قانون راکا اللہ فإما یاتینکم منی هدن زما طرف نہ قانون راضی نو جسم خود خاور نہ دے قانون دبر نہ ولی راضی قانون دبر نہ ولی راضی ولی اللہ رب العزت دبل جہان یو تب کڑ دے پدے جسم کے دا جسم اغبن روان دے چی اغت روح ویل کیگی دبر عالم نہ راغلے دا روح دے انسان جسم تا نو ددی روح دا وجن اللہ رب العزت نظام حیات دستور قانون دا اللہ رب العزت بر نرالی گی ونفخت فیہ من روح یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی اللہ رب العزت انسان پا جسم کی دا روح اچولے انسان اللہ پیدا کت خاورنا سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض او انسانا تالا اللہ دازمکم پیدا کڑا سمانون در لہم پیدا کڑل ساوری در لہم پیدا کڑل زناور در لہم پیدا کڑل پدی عالم کی سلے در لہم پیدا کڑا باران در لہم پیدا کڑ دا ٹول چالا دا صرف دی بدل لپارا صرف خلقناکم من تراب تاسو د خاورنا پیدا نو دی عالم کی اللہ در لہم پیدا کڑی پدی من اخبر ضرورت پورا کوا پدی عالم کی اللہ در لخاور پیدا کڑا پدی من دازم کی آڑا واؤدا با در لفصل را کئی پدی عالم کی در اللہ رزق پیدا کر چی پدی من گزار کوا لیکن او انسان فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى تا خودی عالم لپارا نہیں تا دی جہان لپارا نہیں تو تدی خدمت لپارا نہیں بلکہ دا عالم ستا خدمت لپارا دے دا جہان ستا خدمت لپارا دے دا باران ستا خدمت کئی دا اوب ستا خدمت کئی دا زناور ستا خدمت کئی دا لرگی ستا خدمت کئی تر دی پور چیو انسانا ستا مخ کی دا لوڈ سپیکر پروت تے دا ستا خدمت لپارا لیکن انسان تا دید پارا نہیں ولی انسان بدن اللہ خور نہ پیدا کر نو دا ٹول خدمتنا واللہ جوڑ کر سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض دا ٹول عالم ستا خدمت کئی ہو انسانا لیکن یاد ساتا تبد چا خدمت کئی تو چال پارائی او انسانا تو چال پا رہے نو اللہ آغا بیان کئی چی تو مال پا رہے وما خلقت الجن والانسا الا لیابدون او انسانا تو دی عالم لپا رہا نہیں ستا جسم لپا رہا رزق دلتا دے لیکن تاکی بلیو شے دے چی آغا تو روح ویلے کی گی
اغل پارهم رزق ضرورت ته ولی دا اغا روح سترگی امشتا ده ولی دا اغا روح خلا امشتا ده ولی دا اغا روح وگون امشتا ده ولی دا اغا روح پوز امشتا ده ولی دا اغا روح ضروریات امشتا ولی اغا روح تا تکلیفون امرسی مصیبتون امرسی ولی اغا روح خپکیگی اما اغا روح غم جنیگی اما اغا روح خوشحالیگی اما اغلوم در رغزق ضرورت ده نفع اما یاتینکم منی اودا. نبی علیہ السلام فرمائی درول پارا رزق سیشے دے و انسانانو زما وستا جسم لپارا خو رزق زو تو پیجنو ماس بخینم خورو سهارم خورو ماس خوتنم خورو دل پارا رزش پا مزدوریانم کو پل اولاد باہر ممالکو تلیگو سل پارا یو جسم لپارا گولے. انسان لکھ سوچو کی صوفیہ ہوئی کہ نظان سر کل کل سوچ کوا چیز سل پیدا آئے ما مورو پلار پل ما شم بچے دے ملک نہ بل ملک تلیگی سل پارا صرف یوشی لپارا چیز ما جسم لپارا جسن سوشی یعنی ز خوراک او سکاکو کم دقه یو مقصد دی بهر ممالکو ته چې انسان زی سله پاره مزدوری وکم پیسه وګټم مور او پلار لولېږم او به پی خوراک سکاک کوي اولاد بچو لولېږم غم خادی کوم کلي کې صرف دقه مقصد دی نور اس مقصد نشته. په دې باندې څوک الله ته نه رسی الله ته رسی لیکن هغه لاره بله ده. دا ټول انسان ستا خدمت لپاره لیکن دا جسم یو بل شي نه بغیر نه ته هغه ته روح ویل کیږي. روح راغی دې دنیا ته دې جسم ته راغی نو هغه روح غواړي چې زه هم خوشحالي غواړم زه هم خفه کیږم زه هم رزق غواړم زه هم اوبه غواړم نو ما لپاره هم رزق پکار دی. نو نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي القرآن مأدبة الله قرآن کریم دا اللہ تیار درسترخان دے دا درسخان چا لپار دے دا درسخان دے روح لپار دے القرآن مأدبت اللہ دا قرآن دا دا اللہ درسخان دے دا اللہ دا طرف نراغل درسخان دے او انسانانو دا درسخان دا قرآن مونگ ندے پیجندلے ولی پدی منی دا روح علاج کی گی پدی منی دا روح دا وگن علاج کی گی پدی منی روح تا تسلی رسی دا چی سوک زان تا ننزدی کی گا ننزدی کی نو اگر روح تا غم رسی اگا پی خپا کی گی. مونگ دنیا کی دا دی جسم علاج اونکو نو جسم رو رو ختمی گی تر دی پوری چی دی جسم تک کینسر ہو لیں گی او بیا منگو آئی ورہ کینسر سے علاج نشتا ولی منگا علاج نہ دیکھڑے منگا یو گناہ کو زڑمو توری گی تورو گی توری گی توری گی تر دی پوری بیا پا زناو محفل منیم زما در ڈمانو طرف تاو مزما گانو طرف تاو مزما سینما طرف تاو مزما ہر طرف تا روانی ما ولی دے جسم لپارا علاج نہ کوما لیکن چیتا دے علاج نہ کوم کینسر ورت رسی نو دا بیکار شی عزت مندو دقہ رنگی پا دے جسم کی روح دے روح دا دے علاج ام کی گی دا دے غگنو علاج پا قرآن منی کی گی دا دے دسترگو علاج پا قرآن منی کی گی دا دے دخلی علاج پا قرآن منی کی گی دا دے جسم علاج پا قرآن منی کی گی کدا قرآن مشندری منگ ورطا نراولو کدا قرآن پرزی ورطا منگ نراولو نو عزت مندو کل چی دا روح تا دے جسم نوزی نو دے برا طرف تلوانی ویرا برا زم اسمان طرف تزم ماو تاسر یو گاڑے دے موٹر سیکل لے زماو ستا روڑ دا سی دے پلین روڑ دے لیکن کل دے موٹر سیکل کی تیل نہیں کل دا دو انجن بیکار ای نو بیاور لمنگ دکی ورکو زپا لارا زینگو رے دا زماو ستا دا موٹر سیکل زماو ستا دا گاڑی قانون دے کل چی مشندری خراب ای کل چی پرزی خرابی کل چی پک تیل نہیں نو عزت مندو دا گاڑے پلار نزی او دا دی روڑم دا سی حوار دے نو عزت مندو دا روح
روح چې ده هغه روړ په پورته ده نو کله چې دې روح کې د قرآن غذا نه وي کله چې دې روح کې د قرآن پرزي نه وي کله چې روح کې د قرآن علاج نه وي نو عزتمندو دا روح په پورته به څنګه ځي که چېرته دا روح لاړو مشي نو بلته بیا سیکیورټي ګارډ ولاړ فرشتې ولاړ دي پولیس ولاړ دي هغه ورته وایي کم ځای نه راغلی ته څوک یې دې ورته زه روح یم دنیا نه راغلی ما بره نه راغلی وم مکه ته صفا ستره راغلی وم یو ملغلر وم صفا ستره راغلی وم نه راسره ګناهونه و نه راسره معصیتونه و نه نور څه صفا راغلی وم لیکن دلته دا ګنده شو اوس دا روح په پورته روان دی د دې روډ هم په پورته دی کله چې لاړ شي اسمان طرف ته هلته پولیس ولاړ دي سیکیورټي ګارډ ولاړ هغه دې تپوس کوي چې څوک یې وایي روح یما په پورته روان یم هغه فرشتې ورته وایي تا سره اقامه نشته تا سره لیسنس نشته ته په پورته نشي تللی اوس انسان زما اوستا د دنیا قانون دا دی که مدرسې ته ځم کارډ نشته نو مدرسې ته نشم داخلی دی که سکول ته ځم کارډ راسره نشته نو سکول ته نشم تللی دا روح چې کله په پورته ځي اسمان ته راورسي هلته ورته فرشتې وایي اقامه در سره نشته لیسنس در ته نشته هلته نه یې ګزار ورله ورکي که ته یې سي جین ته ورسئ ولې راغلی خو بره نه وکړه يسأل عن الروح روح کم ځای نه راغی بره نه راغلی دې جسم ته لیکن اوس دا روح ګنده شو اوس دې په پورته روان دی فرشتې وایي ستا ځای نشته دا د صفا خلکو ځای دی نو هغه ځای نه ورله ګزار ورکي دا روح کته سجدین ته ورسي سجین ته سجین هغه ځای دی چې هغه د ځمکې دنیا لاندې ویخ ځای دی والله اعلم الله پی پوئی گی چی سنگ زیدی نو دی روح تا اجازت میلاو نشو ولی دی انسان تا دی روح علاج پا قرآن بانے نو کڑے قرآن سل پارا یو شاعر وائی آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں تاخوں میں سجایا جاتا ہوں تعویز بنایا جاتا ہوں دو دھو کے پلایا جاتا ہوں زمونگ قانون سدے مون قرآن سرسکو یر تاخ کی دا برکت لپارا یر سورت یاسین تلاوت کا زماکار کی برکت راشی یر دا سورت ویما دے لپارا چی زماکور کی برکت راشی کم سورت نا زما فائدہ ما تاسلی گی اگا مال پارا قرآن دے کم سورت نا ما تا فائدہ ناسلی گی دنیاوی اگا مال پارا قرآن نا دے نو ذکر شاعر وی تاخوں میں سجایا جاتا ہوں آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں تعویز بنایا جاتا ہوں دو دھو کے پلایا جاتا ہوں زما استاد کار دے تاخ کی کیدا یار ملی صرف تعویز را رولی کا نظر دے را بنے گاڑی لارا تعویز اولی کا دا نظر تعویز اولی کا قرآن من صرف تعویز بوری خاص کی عزت مندو لیکن قرآن خود دیل پارا نورا گلے قرآن سے تلک آیات الكتاب المبین ذکا قرآن کی سما استاد ذکر دے او پکار دادا چی زو تو قرآن من علاج کو یو بادشاہ راغے مسجد نبوی تا عالم ناستے بادشاہ راغے بادشاہ ورتوئی چی مولانا صرف دار آتا ہوا ہے چی سو جنتی یم کا جہنمی یم اگا ورتوئی وی قرآن کیوں گو رہا تو جنتی کا جہنمی اگا ورتوئی قرآن کی سنگو گورم اغا عالم ورتوی بادشاہ اغا عالم ورتوی قرآن کی اللہ استا ذکر کر دے ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جہیم قرآن کی خو اللہ استا ذکر کر دے لیکن اغا بادشاہان و بادشاہان زما استاد دی دور بادشاہان نو چی صورت اخلاص ولا ناراضی اغا ورتوی این رحمت اللہ او دا اللہ رحمت سشو بادشاہانو گورے زما استاد پاکستان بادشاہان نو
د دې دور بادشاہ نو جنور له قران رازي نور له مز رازي نور له اودس رازي صرف کرسی ته ډیر زیات خوشاليږي هغه بادشاہ ورته وي اين رحمت الله او زوان او عالم اغا الله رحمت اغا خصوصي پیکش تي سکو اين رحمت الله او عالم اغا خصوصي پیکش تي سکو نو اغا ورتوي ان رحمت الله قريب قريب من المحسنين اغا خدرنا نیکانو يوړو رحمت چيو اغا خدرنا نیکانو يوړو او نیکانو خاله مونږو نیکانو خواله مونږ نزو ولی نیک پس کئی رات بوئی چی ستا نظام قرآن دے ستا دستور قرآن دے ستا منشور قرآن دے ستا نظام آغا قرآن دے ستا بادشاہی آغا قرآن دا مونږ قرآن تا غاڑا نیک دو مونږ دا قرآن نظام نمنو مونږ دا قرآن حدود نمنو مونږ دا قرآن امر او نهی نمنو ولی مونږ خپل دا خواہشاتو تابعیو کنا مادرن دور مادرن خبره هر څوک ویرا دا پرېږده دا طالبان دا قاریان دا مولیان دا استادان وزګار دي مونږه مصروف خلک یو تعلیم یافته خلک یو مادرن خلک یو وزګار نه یو یونیورسټۍ ته روان یو کالج ته روان یو ذمہ دار وای بوڑھے ته روان یم کار کوم دکاندار وای دکان ته زما بازار ته زما سودا کوما مریض وای اسپتال ته زما علاج لپاره زما او مسافر وای بار ممالک ته زما او مزدورۍ لپاره زما عزت مند لیک سوچ پکار مونږ دا وای یاره مونږ تعلیم یافته خلک یو مونږ ماډرن خلک یو مونگا مادرن خلق یو یار مونگ دا قرآن ضرورت نشتا مونگ تا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث ضرورت نشتا مونگ تا دا دی خبر بالکل ضرورت نشتا دے زکا مونگا پخپل زان لنظام جوڑا ولی شو مونگا پخپل اخپل دا زان تربیت کا ولی شو او زکا شاعر وی چی وزم تم ہو نصارا تو تمند تمدن میں ہنود یہ بھی مسلم ہے جن دیکھ کے شرمائے یہود زما استا قانون اغد یہودیانو زما استا شکل اغد یہودیانو زما استا رواج اغد یہودیانو زما استا غم اغد ہندوانو زما استا خادی اغد ہندوانو او لا پریگ دا زما استا دا پاکستان نظام دا انگریزانو نظام کی آئین کی ترمیم راشی زوت ویو یرا آئین کی ترمیم راغے او آئین بدل شو او درنے لپارا روزو چوک تا پارا چوک تا روزو او کفنونا پا غاڑکو آئین کی تبدیلی راغ اللہ آئین دا شک بدل شوے دے اگا آئین چی اگا نہ اللہ را لے گلے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را لے گلے ما او تعالی انگریز پا تحفہ کی را کر دے اغل زو تو دم را قربانی آنے کو او مسلمانا سوچو کا قرآن لد سور قربانی کرے دا یو آئین کی ترمیم راشی زو تو بازار تروز چوک تروزو در نکو او ہفتو منی جلسو نا روانی او رازے دا بادشاہت ورزول غواڑی او دو آئین کی ترمیم کڑے دے او دو آئین بدل کڑے دے راشد دی آئین تپوسکو او مسلمان دی مظلوم کتاب دی کل تپوسکو دی تپوس پا نکو گورے ولی دا زما استا غزا دا دستا درو غزا دا او دی قرآن منی بطا قبر کی دن با جواب ورکے پپو زکڑ شدرنا مر ربک ما دینک من نبیک او کا قرآن من دے عمل کڑے وی دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام احادیث اللہ دے عملی جامع ورکڑے وی قرآن من دے زان پو کڑے وی نو بیا بچا جواب ورکے چی مر ربک ما دینک من نبیک جواب ورکے او کدا سی نہیں مثال میں درتا پیش کرو چیزا ما استا گاڑے
چی پرزی خرابی تیل پکی نئی نو پا دی موٹر وی منی نزی آنو تب سنگا آغا طرف تا زی چا آغا روڑ پا پور تا دی در روح روڑ پا پور تاو کنا برا نراغ لیو دی عالم تراغ لیو ملمو صفا سترو لیکن ما تا ورس رسو کرل ما تا ورس رسو کرل دو زینو میدانی آغا طرف تا روان دو غلط میں مجلسی آغا طرف تا روان کمزے کی ڈم تو بھی آغا طرف تا روان او دا ٹول پریگ دا کور لپاس ماو تا دو گناہ یو علام لگولی نور نہ گورے وہ ظاہری گناہ ہونے دی دا پریگ دا کور لپاس اللہ وی چھ قرآن بیان کئے نبی علیہ السلام وی قرآن بیان کئے کمزے کی چھ قرآن بیانی کی رحمتون دربانی وری گی سیکیورٹی گارڈ والاڑی اللہ پارشی معلہ بانے تذکرہ کئے فلان کی جماعت کی فلان کی انسان زمان قرآن تناس دے لیکن زمان استا کور سنگا کور دے لپاس پی وی سی آر ڈش پی لگی دلی او پا دی ڈشمن رزر شپا دا اللہ لانت وریگی ولی دا یو سبب دے دا گناہ علماء لکھی علماء وی زنہ میں مگو رضا سالم نیم طالب یہ من علماء وی قبر ما پخوئے قبر کچپ ریگ دے کہ قبر سور کچی سور خرابی نو اللہ پدمن بیا دیر رحمتون را وری وی زمان عجز بندہ دے پخورو کی پروت دے نئی پلارشتا نئی روشتا نئی نور سوکشتا اللہ پر رحمتون راوی او بوسیده قبرون خراب اگور ده صحابه و قبرون ماو تعالی پارا مادل انگریز و هندوستان نده ماو تعالی مادل صحابه اکرام دی داغو قبرون بتاسول دلی که ال تسوگنیل دلی نو نن سبا تصویرانو که بل دلی ویڈیو که بل دلی خراب کمزور قبرون نپی خزشتا نپی گٹشتا اس پی نشتا دی لیکن کم انسان چی قبر پوخ کی نو دا قبر دا شریعت نا خلاف نو پا دی قبر بانے بیا اللہ لعنتنا عذابنا رالی گی نو انسانا ستاکور لپاس ڈش لگی دلی نو تسوچو کا پتا با رحمتنا وری گی او کا پتا با عذابنا وری گی لیکن ما تا قرآن نا نظام حیاتو گرزو نا ما اتا دل عملی جامع ورکڑا او نا دیل پارا چیر اپا دے منے با منگ انا اللہ رازی شی نو دا پکار دادا چی منگ قرآن لعملی جامع ورکو دا زمونگا نظام حیات او دا زمونگ لپار دستور دے دا زمونگ لپار منشور دے دین علاوہ کاغت تاغوتی نظامی کاغت جمہوری نظامی کاغت غیر نظامی کاغت انگریز نظامی نو عزت مندو زمان استا پا آغا نظام کی فائدہ نشتا ولی یہود دا نغواڑی انگریز دا نغواڑی ہندوستان دا نغواڑی چی دا انسان دی دا مسلمان دی کامیابی طرف تر آوان شی اغو زمان استا آخر خواہان ندی لیکن زو تو شکل آغا سی جوڑو کم چی دا انگریز شکل ہوینو زو تو وعد آغا سی نکو چی کم ہندوستان والو کڑی نو عزت مندو سو چکے ماو تال پارا ماڈل قرآن شو ماو تعالی پارا ماڈل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم شو کہ ماو تعالی پارا ماڈل انگریز شو فکر پکار دے سوچ پکار دے او دے مجلسونا دے محفلونا تا حضر دل پکار دی دا دنیا یا سورج زندگی اچھا تا اس پتہ نشتی چیزا کلم رم پا دی مجلسونو کی دا سی خلق بھئی چکے دیشی چیزا وہ لگ وقت پاتی یورز دورزی کال نیم کال گھنٹا دو گھنٹی اچھا سر گرنٹی نشتا نو گرنٹی چی در سر نشتا نو بیا آغا کتاب لعملی جامع ورکا کم کتاب چی اللہ برن را لے گلیو دا انسان دا جسم دا دی دزیو دی خاور نا پیداو اللہ رزق دا دی خاور نا پیدا کو روح برا نراغل لے نو دا روح غزاوم اللہ برا نراغل لے گلا نو انسانا تا سنگ دی جسم لغزاور کے دا رنگ دی روح لهم غزاور کا اگا غزا صدا نبی علیہ السلام و سلام فرمائی القرآن و مادوبت اللہ قرآن دا اللہ تیار در سرخان دے نو پا دی کی غزاشتا زماستا منشور زماستا دستور زماستا مال پارا و تال پارا نظام اغا دی قرآن کشتا پا کار دادا چه منخ پل اولاد دی قرآن تکینو
پخپل کینو او دی قران ته پخپلم کینو الله دې په خبرو باندې عمل کولو توفیق نصیب